نن مونږ ولاړ ورونو تاسو دا ټول خلک دا دی ولاړ دي الحمدلله د غوث الزمان د حضرت میاں عمر باباجی صاحب د سوکنو شریف د چمکنو شریفی غوث مبارک او د غوث الزمان د حضرت یحیی باباجی صاحب رحمت الله علیه مبارک چې مرشد مبارک دی داغه د بچه مبارک لختی جگر حضرت میاں عمر غوث الزمان باباجی صاحب رحمت الله علیه دا په سوکنو کې خیبر پختونخوا پاکستان کې دی کتاسو نی کتلے چا چمکنو تراشی کو استا ویڈیو چا اپلوڈ کا رادشی دمی عمر باباجی صاحب دا زر مبارک دا قبر مبارک والجماعت رونو تا مبارکباد ورکوما سمرا دا آل ور مومنان مسلمانان اہل سنت دا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غلامان دا خوشخبری ورکوما دا دان سرپا تاریخ کیولی کئی چی 21 تاریخ دے درم میشتا 2018 دا شروع پورز او د زیارت پشپا په چمکنی شریف کې د میاں عمر باباجی صاحب رحمت الله علیه غوث الزمان په روزه مطهره کې مونږ ولاړو دا د مازیګر نه داسې دا د الله ذکر شروع دی کل مبارک الله الله وي برنا یو سپینه رڼا راله دا بچی د دې زمونږ د مرشد پاک د قطب الاقطاب د غوث الزمان د شہنشاہ اولیاء پیری پیرا میری میرا شہنشاہ ولایت د حضرت سید شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ د بچی د نصیب مبارک قطب الاقطاب غوث الزمان الحاج حضرت پیر سید نور علی شاہ الجیلانی رحمت اللہ علیہ د تارو جبی شریفی مبارک سرا د باباجی صاحب یا خصوصی نسبت تے او اغا نن مونگا گورو چه سبا لبا انشاءاللہ زمون مرشد پاک قطب الاقطاب غوث الزمان د تارو جبی شریفی پیر سے مبارک حضرت پیر سید نور علی شاہ سے مبارک رحمت اللہ علیہ بتشریف روڑی دلدم عمر باباجی صاحب تا مبارک مسئلہ خصوصی منا دا او مازیګر نه دا شی شروع دی د باباجی صاحب په روزي باندې یو غیبی او یو روحاني شغل رااله هغې نه پس د باباجی صاحب مبارک دا زړه مبارک په دې قبر مبارک کې پالنه ده سنیانو وروڼو موږ نن دا وکتل په خپلو سترګو زما په جون کې که لیدلی دی په جون باندې تاسو چرته لیدلی دي چېرې یو قبر نه د الله الله آواز راوتلی دي نن تاسو ګواه اوسئ لاسونه اوچت کړئ چې ګواه الحمدلله باباجي صاحب مبارک بیا ذکر شو باباجي صاحب مبارک